أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص منغا بيانه عليك بتابان نبأهم خبر ددي حال ددي بالحق فرشتني سرع. إنهم فتية يقنا دا يوسوز والانو آمنوا إيمان رولوا بربهم بقبل رباني وزدناهم أو زيادكو منغا ديوته هدى هداية وربطنا او منغا مزبوط والي راوستو على قلوبهم فزرون دا ديباني اذ قاموا كرش دي ودردل فقالوا پس دويل ربنا رب زمنغا رب السماوات والارض رب دا اسمانون دي والارض يو دزمكو دي لن ندعو هس كلب منغا راونا بنو من دوني سوى دا اللهنا الها بل معبود لقد قلنا پتاقي سرو بوايو منغا اذن پتاق وخي شططا خبر ذا ظلم او ذا عقلنا لري خبر هؤلاء قومنا ذا زمن قوم دي اتخذوا دني ولدي من دونه سوى ذا لنا آلية النور معبودا لولا يأتونا نولنا رازدي ولنا نرولدي عليهم فدباندي بسلطان بين سخار دليل فمن أظلم فسوق دي ديلو ظالم ممن ذا غشان افتراش دي تدي على الله فالله باق باني كذبا دروغ وإذا فاغ وقت اعتزلتموهم چه جدا شوي تاسو ددونا وما او ده غسنا يعبدون چه دي عبادتكم من دون الله سوى دلانا فأووا إلى الكهف نفس تاسو فناوا غستلاغي غار طرفتا فأووا نتاسو لارشي إلى الكهف ياغي غار طرفتا ينشر لكم خوربك دا الله ستاسو دا خوربك ستاسو دا پار ربكم رب ستاسو من رحمت داغ اقبل مهربانه و رحمتنا و يهيئ لكم او اساني بوك استاسو دفار من امركم پكار استاسو قم مرفقا پا ارام سرا و تر الشمس او تبينين ورلر اذا پاغ وقت طلعات تراخي جي تزاور وعن كهفهم نو پدر راخي جي ددي داغ غارنا ذات اليمين خي طرفتا و اذا غربت او کلچ پريوزي تقرزهم نو پريد دلر ذات الشمال قس طرفتا وهم في فجوة منهم او دي پاغي خلا او پاغي دن حصة دا ميدان كي دي ذلك من آيات الله دا دا الله داغي خدرتونو دن خون دي من يهد الله وچاتا چه الله لار وخيفه هو المهتد نو پس آغا پس ملا ربان ره ومن يضلل او چال رجگم راكي فلن تجد لهونو پس حس کلو تبیان ممید آغا دا پارا وليا سوگ دوست مرشدا لار خودون كي نحن نقص عليك نبأهم بالحق دي زينا مخي آياتونك الله جل شانوه دا مشركانو داغي شبه جواب وركو واس الله جل شانوه تفصيل ذكر كي دا واقعي دا أصحاب كهف الله جل شانوه فرمائي نحن نقص عليك نبأهم بالحق منغا بيانو بتاباني حال دا دي بالحق بحق بان الله وي ددي حالت او ددي واقعا منغا پتا باندې رشتري او حق او سچ واقع بيانو دا سوکو نلاوي انهم انهم فتيه يقينا دا يوسو زوانانو امنوا بربهم دي ايمان راوړو بخپل رباني پدې کې دا اصحاب کافو د ایمان ذکر دی چې دا مؤمنانو یو آمنو بربهم چې دې د الله په توحید باندې ایمان راوړو او دویم الله فرمایي وزیدناهم هدا منګه دیتا د ایمان مطابق د عمل کولو توفیق ورکو اغوی تا پا ہدایت کی منگ نور ترقیهم اللہ وی ورک او درم وربطنا علی قلوبهم اللہ وی چکل دا ظالم او جابر مشرک بادشاہ پا طلب باندی داغا پا دربار کے داغا پا مخ کی ودر دل او بادشاہ اغوی تا دا دین دا پریخودو او دا بت پرستی دا اختیار والو حکم وکو او وی کدا نمنی نزبیو قتل کم دا قتل دمکی ولا ورک
نو پدغه وخت کې الله وي وربطنا على قلوبهم د دې د زړونه منګه مضبوط کړل او داسې مضبوط شول او داسې مطمئن شول چې هغه بادشاه او دغه ظالم او زورور سړی ته جدي نو هغه داسې جواب ورکو او دای ورته وویل چې ربنا رب السماوات والارض زمنګ رب رب د اسمانونو دی او د زمکو او ویلن ندعو من دونه الها هیڅ کله به منګه د هغه نه علاوه بل چاته اواز ونه کړو بل څوک چې دی نو هغه منګه نشو رابللی نو دا ګوره د هغې د هغې بادشاه او د هغې ظلم په وخت کې د هغې ظالم بادشاه په مخ کې چې دی نو هغه د دومره خلکو په موجودګۍ کې د توحید اعلان وکړو د دې وجې نه حدیث کې راځي چې لوی جهاد کلمة حق عند سلطان جائر حق خبره کول د یو ظالم بادشاه په مخ کې دا افضل الجهاد ته بهترین جهاد او لوی جهاد ته دین وغداره وګوره دومره ظالم او زورور بادشاه ری چې خلک یې په شرک باندې مجبوره کول او طاقت ور سره دی خو لیکن الله جل شانو د دې زړونه الله وی منګه مضبوط کړل او داسې جواب یې ول ورکو چې ودای ورته وویل چې منګه د الله نه علاوه بل معبود چې دی نو هغې رابللو ته تیار نه یو او که منګه راوبلو نو لقد قلنا اذا شططا که چېرې منګه داسې وکړله نو دا به ډېر بې ځای او د حد نه وتلې خبره ای او دا به ظلم منګه چې دی نو هغه وکړو چې د الله سره منګه چې دی نو هغه شرک وکړو او څلورم هؤلاء قومنا زمنګه دې قوم زمنګ د قوم دې مشرکانو په خپلو لاسونو باندې چې دی نو هغه جوړ کړی شوي بوتان د الله نه سوا معبودان ګرځولي او که چېرې د دې سره استخکاره ثبوت وی نو ولی نه پیش کوي دی وی لولا یاتون علیهم بسلطان بین ولی دې نه راوړي په دې خپلو خبرو باندې ښکاره دلیل او واضحه دلیل چې دې پیش کړي چې او دا موږ چې دی نو هغه په حق دین باندې یو په واضحه خبرو باندې یو نو د دې سره چې دی نو هغه داسې یو دلیل چې دی نو هغه نشته او الله فرمایي فمن اظلم ممن افترا علی الله کذبا ګوره په دې وجه څوک چې د الله سره شرک کوي او په الله باندې دروغ جوړی نو الله وی دا د ټولو نه ډیر لوی غټ ظالم چې دی نو هغه داری ځکه چې بل ځای کې الله فرمایي ان الشرک لظلم عظیم شرک چې دی نو دا لوی ظلم دی نو دا ډیر لوی ظالمانو نو دلته کې د اصحاب کافو د ایمان او د عقیدې د تفصیل نه معلومه شوله چې دی په خپله باندې الله مالک او کارساز ګڼو او د الله عبادت کو او د الله په نوم باندې به چې دی نو هغه صبر کول او الله ته به اواز کو او الله به د شرک او د غیر الله د عبادت نه چې دی نو هغه پاک ثابتو او په خپله باندې په دې خپل ایمان دومره مضبوطو چې د یو ظالم او جابر بادشاه په مخ کې چې دی نو د دې اعلان کوي د حق کلمې نو چې د چا په خپله باندې حال داسې وي نو بیا د هغوی عبادت کول او هغوی رابلل دا خو ډېر بېوقفتوب او قمقلتوب دی نو الله تفصیلی جواب چې دی نو هغه دې مشرکانو ته هم ورکو چې ګوره دغې اصحاب کافو سره هم څه اختیارات نه وو ځکه هغو په خپله باندې د الله بندګي کوله او د الله د توحید اعلان چې دی نو هغه یې خلکو ته کو بیا الله جل شانو فرمایي وایدی اعتزلتموهم وما یعبدون الا الله او په هغه وخت کې یاد کړئ هغه وخت چې تاسو به ډډه شوئ د دېونه وما او د هغې سره یعبدونه چې دی رابلل الا الله مگر یو الله فاو الى الکهف نو تاسو ډډه وکړله پناه واغستل هغې غار طرف ته غار ته تاسو لاړئ نو ینشر لکم ربکم من رحمته الله به تاسو باندې خپل رحمت چې دی نو هغه راخور کو ویهیئ لکم من امرکم مرفقا او تاسو دعا غوښتلې وه وهیئ لنا من امرنا رشدا نو الله وایي چې ستاسو په کار کې مې ستاسو دپاره اساني پیدا کړه او نرمي مې پیدا کړه تاسو ته به هیڅوک چې دی نو هغه در ونه رسي او ګوره درې سوه کاله چې دی نو هغه په هغې غار کې وو او څوک یې خواله چې دی نو هغه هم نشو ورتلی او چې کله الله راپاسول راژوندي کړل نو دې ته دا پته هم نه لګي چې موږ درې سوه کاله تیر کړي وایي کیدای شي چې یوه ورځ یو خوب کړی یا چې دی نو هغه یوه نیمه ورځ چې دی نو هغه یو تیره کړي دې وجې نه بیا چې کله مخکې به راوم شي هغه پیسې چې دی نو هغه یې راواغستلې او لاړو یو کس چې دی نو هغه دې ولېږو چې د هغه نوم تملیخاو د خپلې پیسې روپۍ وغیره چې دی نو د هغه سره کېښودلې به وایي دې دا بازار ته ولېږو خو هغه ته یې په پټه باندې ځه
چې خیال بکې اسنه چرته څوک دی ونه پیژني او دا خو د اغزالیم بادشاه دور دی او اسنه چې وی ونیسي نو دی چې دی نو هغه خپل لباس بدل کو او راووتو و چې کله دی د ښار دروازې ته راورسېدو چې وی کتل چې دا هر څه خو بدل دا خو د عیسایانو هغه نشانات په دې ښار په دروازه باندې لیږلی کېږي او په هغه وخت کې عیسایت چې دی نو دا حق دی نو وی که سولار مې غلطه کړله لاړو بلې دروازې ته چې د ښار هغې بلې دروازې ته ورورسېدو هلته کې دا نه چې دی نو هغه نشانات دی وایي دا ګوره چې مونږ کوم ځای ته راغلي یو زمونږ په هغې علاقه کې او دا خو بېګا چې دی نو هغه مونږ یو شانتي وو اوس چې دی نو هغه سهار شو مونږ چې دی نو هغه دا هر څه بدل شوي دي او خلک د خلکو نه یې خبرې واورېدې چې خلک د عیسی علیه السلام په انجیل باندې او په عیسی علیه الصلات وسلام په نوم باندې چې دی نو هغه قسمونه خوري نو دی وایي چې یاره دا خو څه چل چې دی نو هغه شی خو بهرحال وی کېدای شي چې زه اوده یم او خوب یې نمه چرته نو بیا یې وایي چې نه زه خو هم یخ یمه بیا راغی او په هغې ښار کې ګرځېدل را ګرځېدل شروع کړل د خلکو نه یې تپوسونه وکړل چې یاره دا کوم ځای دی هغه ورته وایي چې دا دی چې د هغې کوم ښار نوم اغوستو نو هغه ښار نوم ورته نه اغوستو وایي دا د دې ښار نوم چې دی نو افسوس دی هغه وایي دا څنګه چل دی دا خو هغه ښار دی په دې کې خو زموږ کور او د هر سره و خو لیکن هر څه چې دی نو هغه الله جل شانو بدل کړ نو ځکه چې درې سوه کاله تیر شو وایي بیا دی چې دی نو هغه دوی چې دا خو پته نه لګي چې دا څه ځای دی او څه چل دی خو راشه هغه ملګري بری به تمی د خوراک څه شی وله واله ویس چې کله یې هغه سکه چې دی نو درې سوه کاله مخکینۍ سکه یې هغې ډوډو والې له ورکړه او ډوډۍ یې پرې اغوستلې هغه چې ورته وکتله نو ده ته ګوري او هغه سکې ته ګوري هغه خپل ګاونډي له ورکړه چې دې سکې ته وګوره ده ته وګوره چاپېره ګرځي را ګرځي سکه چې دی نو په څو کسانو باندې تاو شو ویاره ده کسو چېرته خزانه موندلې ده او درې سوه کاله مخکینۍ پخوانۍ خزانه نه وی وایه شابا خزانه دې کوم ځای کې کېښودي هغه ورته وایي زره خزانې نه نه یمه خبره دا خو زما د پلار نیکه روپۍ وي او موږ لی چې دی نو هغه راکړې دی او زما سره وي وی نه نه چېرته خزانه دې موندلې ده موږ ته ځای وښیه موږ د ځان سره په دې خزانه کې شریک کړه کنه ګوره بادشاه له دې بوځو بس سړی چې دی نو هغه وی دا څنګه چل دی جو غلی ورته ودرېدو وی دا د څه نه چې پټېدمه جو هغه راسره وشو دا خو به مې اوس هغه ظالم بادشاه له بوځي او هغه به مې وژني دې چې دی نو هغه وایي روان کوی صادر ویل په مرۍ کې واچوو راښکودو وایي خلک به پسې چاپېره راغونډېدل چې داسې چللی وایي ده چېرته خزانه موندلې او حل نه وایي او دا خو ناشنا سړی دی موږ یې نه پېژنو چې دا له کوم ځای نه راغلی وایي په دې حالت کې چې دی نو هغه یې بوتو او هغې د هغې ښار چې کوم حاکمانو دوه کسانو عیسایانو ډېر نیکان خلک وایي هغو ته یې بوتو هغو ته چې کله ودرو هغو ورته وایي ګوره داسې کار دی چې صفا خبره کوی دا خزانې ټولې زموږ په اختیار کې دي موږ د دې علاقې مشران یو دا خزانه دی کوم ځای کې موندلې هغه وایي ګوره زره خزانې نه یم خبر او دا خو زما سره خپلې روپۍ دي د موږ د پلار نیکه د وخت دی نو هغه موږ له راکړې دی او هغه روپۍ دي هغه چلیږي بهرحال هغه ورته وایي ګوره دا چې دی نو دا سکه درې سوه کاله مخکینۍ سکه ده او تا چې دی نو هغه وایي ښه حل وایي صفا خبره هغه وایي داسې کار دی چې اول راته تاسو دا خبره وکړئ چې د قیانوت بادشاه ژوندی دی او که مړ دی وی دی خیانوت بادشاہ نو خود دری سوا کار جدی نو داغه دا مرک شوی دی او تا جدی نو داغه خبری که وی خواب باری وی دا وست جدی نو آغا دا خلق دی او دا سنگ چل دی آغا ورطوی دا جدی نو وست منگ دلتا که طول عیسایانی او دا عیسی علیہ السلام پا دین باندیو وی تا جدی نو آغا سوکی دا ورطوی زد تملی خواهی ما وی کور دی پا دی خار که دما کور دی وی داغا دا که مور پلار روسیگی او خیان دیرون طول می جدی نو آغا روسیگی هغه خلک راغوښتل وایي تاسو دی پیژنئ وایي دی خو موږ اډو پیژنو نو دا څوک هیچا نه پیژندو ځکه چې درې سوه کاله تیر شوي درې سوه کاله کې چا پیژندو بیا ورسره چې دی نو هغه وایي یاره داسې کار و چې موږ یو څو ځوانانو او داسې موږ د هغې ظالم بادشاه نه پټ شوي په یو غار کې موږ پناه اخیستلې او بېګا موږ اوده شوي په هغې غار کې او اوس چې دی نو هغه راپاڅېده دا هر څه بدل دي هغه وایي دا بېګانۍ صورت حال نه دی خو په دې باندې درې سوه کاله تیر شوي دي جو هغه په جړا شو چې دا څنګه چل جې دی نو هغه وشو بیا یې دغه کسان راوستل او هغې غار ته راغی او هغه خپل ملګري وغیره د هغو سره ملاقات وکړو هغو ته یې هم دا خبره وکړه او د دغې سړي سره بیا ملاقات هم د دې شوی دی او بیا هغه کوم بادشاه چې د دغې زمانې و بیدوس و که بیدوسس څه نوم ته و هغه ډېر نیک سړی و هغه په دغه وخت کې چې دی نو هغه یو فتنه وه خلکو د دوباره ژوند نه چې دی نو هغه انکار کوو نو الله جل شانو دی ته چې دی نو هغه دغه وښووله او وایي هغه بادشاه چې دی نو هغه بیا راغی او دی الله جل شانو دوباره په دې غار کې چې دی نو هغه وفات کړ نو داسې واقعه چې دی نو هغه له دې سره
ندي كم دعاء اختلي ويهيئ لك لنا من امرنا رشنا الله ويستاسو ذكر كما ثاني را واستلا او قد ادريس وكاله دي بده غار كيو نو الله وي وتر الشمس اذا طلعت تزاور عن كافر ويتاب لدون ور چکل برا خطون دي باغي غار باغي وترب باندي بخطو اي را پر پدي باندي بدل نشدن نور نه لگید او چکل با پريوتو تقرضهم ذات الشمال لغس طرف توجدن وغ پريوتو وهم في فجوة منه دي دا غدا غار پاغي دن نيسكيو او تازه هوا چه دينو اغا با پدي باندي لگه دل را لگه دل خنور چه دينو اغا پدي باندي نلگو او مخي براشي الله وي منگا اڑا وال راڑا وال پدر باندي ونقلبهم ذات اليمين و ذات الشمال الله وي منگا پا يوڑا راڑا وال او پا بل راڑا منگا اڑا وال چه دا ازمك ردي دا وجود چه دينو اغا نخوري الله وي ذالك من آيات الله دا الله دا غي قدرت دا غي نخونو ومن يهد الله وچاد چه الله لار وخيفه هو المهتد نغه بس ملار باندې راځي و مې يضلل فلن تجد له ولي مرشدا او سوک چې الله به لار کینو دا غره پاره بسوک ته ملګره دوست او سوک لار خو راوستون کې جده نغه بیان مومي وګوره الله جل شانو د دې په دې غار کې حفاظت وکړو درې سو کاله الله خلق ته خو ولا چې کم الله چې سابقہ درې سو کاله پس دې نغه راجوندی کړل او بالکل روغ رمټ حتی کې جامع هم نه دي ښاښوي او خرابې شوی نو هغه الله دې نغه دوباره د دې ټول انسانانو په ژوند کې کول باندې هم قادر دی نحن نقص عليك نبأهم من بيان او پتا باندې حال د دې بالحق به حق باندې انهم فتيه يقين دا يسو زوانانو امنوا بربهم دي ایمان راول بخل رب باندې وزدناهم هدى او زياد کو منګه دي ته هدايت وربطنا او مضبوط والي را وسو منګه على قلوبهم د دې پزرونو باندې اذ پاغه وقت قامو چې دي ودرې دل فقالو پزويل ربنا رب زمان رب السماوات رب د اسمانونو دی ول ارض یو د زمکو دی لن ندعو و هیڅ کله به مونږ راونه بلو مې دوني سوا د الله نه اله بل معبود لقد قلنا په دغې سره مونږ به ووایو اذن په دغه وخت کې شططا د ظلم خبره د زیاتی خبره هؤلاء قومنا دا زمان قوم دی اتخذوا دیني ولي دي مې دوني سوا د الله نه الهه نور معبودا لولا ياتونا ولن راوړي دي عليهم په دې باندې بسلطان بين سخکار دلیل فمن اظلم فسوک دے دے لو ظالم من دا چانه افترا چتڑ یال اللہ پالا فق باندې کدی بندرو و اذا فاغ وقت اعتزلتموهم جتا سو بلڑ شوی دیونا و ما دا غسن یعبدون چ دی بندگی ک ولا الا الله مگر سیوا د اللہ نا فاو الى الكافن وسکنه پدی غار کے ینشر لكم خور بک اللہ استا سو د پارا خور بک استا سو د پارا ربکم رب استا سو من رحمت ی د خپل مهربانی او رحمتنا ويهيئ لكم او ان اسان بكي جوړ بكي لكم ساز دفرا من امركم پکار ساسو ک مرفقا اساني او ارام وتر الشمس او تبين نور لرا اذا طلعت كلا چراخيجي تزاور عن كافهم نوراخيجي نو پډډ راخيجي ان كافهم ددي داغي غار نه ذات اليمين خي طرف تا واذا غربت او كلا چ پريوز تقرزهم نو پريدي دلرا پريوز پدي باندي ذات الشمالي گس طرف تا وهم في فجوه منه او دی پاغی دنه نهی سا دغار که دی ذالک من آیات الله دا دا اللہ داغی قدرت دنه خونه دی من یهد الله او چاته چی اللہ لار وخی فهو المهتد نو آغا پس ملا ربانی ره و من یضلل او چال را چی گمراه کی فلان تجد له پس اس کلبت بیان ممید آغا رفا